علیکم گرانو کتونکو مینوالو یارانو دوستانو او مسافر رونو دلشاد خاکسان یو زلی بیا تاسو ته د اورمر نیوز دی طرف نه ظفر علی شهید چې کوم دی د اغی زیتا کور ته راغلی او د اغی والد سیب چې کوم دی او د اغی مشرور چې کوم دی د اغی مرګری چې کوم دی اغی مونږ سره ناست دلته کې خو ماشوم چې کوم تاسو زما په خوا کې ویني نو دا د ظفر علی شهید چې کوم دی زوی دی د دې زوی یو پاتې ز سره تاسو ته بیانومه چې دا یو ولک د کور روخ کو او دلته کې دا غنې ولیدا نو په دې غنې کې د نظر اور وی ته چې مو قتل نو د داسې په دې ټولو کسانو باندې نظر واچولو نو غالبا نو یقینا چې د پلار تالاش کولو نو چې دې ټولو ته وکتل د نظر ته ما قتل او د چهره ته ما قتل چې یو یو کس داسې د نظر نه وښکو خو خپل والد صاحب چې کوم دی نو هغه د دوی په نظر باندې را نغو نو غریب نیولی چې کوم دی نو دغه ماشومې بیا کور ته واپس بوتلو دا د ظفر علی امدک کا یو زوی دی نور بچی چې کوم دی نو د هغوی نشته والد صاحب مونږ سره ناست دی د دغه کم ظفر علی شهید چې کوم دی د هغوی په حق له باندې چې د دغه واقعي نه پسته ما کمې خبرې اورېدلې دي د هغه خبرو رښتینګلۍ له زه نن راغلی یم او دغه حقیقت چې کوم دی دا به نن تاسو ته د کیمرې په سترګه باندې هم خیمه چې ما څه اورېدلې دي او څه ویلې شوي دي خو ړومبې تپوس خو یې زه د والد صاحب نه کومه کاکا سلام کاکا دا راته ووایا زوی دې چې کوم و ظفر علی څه ګناه کې لاړو ډېر بېزاره بنده داسې ګناهګار نه و نه چرس کړل نه نور بدم ولو خا خپل دا پټې و د هلکان سره مشغول تېر کړې د خپل وریره سره مې لاړو خرې سره مې لاړو خپل ماما یې و بس دی پرې له پاسه راغلي دي کنه دته منډې کړې په دواته ورته دې ظالمانو بیټه چې کړي نه لکه چې تخت دو دانو نیول هم و تاڼې لم بوتل اس هم تاڼې کې جوړندار کړی و نه سم به سزا ورکړې نه سې بس نه څلوېشت کاکا دا راته ووایه چې ما اورېدلي وو چې د دوی دښمني هم وه زړه او د دوی دښمندار چې کوم و نو هغه هم په دکه محلې کې پاتې کېدل په کومې محلې کې چې دا واقعه شوې وه دا د ایسي چو صاحب د خولې خبره ده د نعیم خان د خولې خبره ده چې ما ته یې کړې وه چې کېدای شي همدکه محلې کې د دوی دښمندار و نو کېدای شي چې دا دغه دښمن د موقع نه پیدا غشتي نو ستاسو دښمني وه نه جي د ما دښمني هېڅ قسم له نشته وه هغه اوس اواره شوي ده میټ کال کېږي او پیل خان هېڅ قسم له دښمني نشته دنیا سره مې رورولې ده دنیا مې رونه دي دنیا مې بچې دي او ما سره زیاده تم بچی لنه داسې چوچ سي دا درویغي ښه کاکا دا راته ووایه د دې واقعي نه پسته ستا د دې کلي کوم مشر ستا د تسلۍ دپاره یا دغه مجرم چې کوم دی د کوم چې دا جرم کړی دی دغو له د سزا ورکولو په هکله باندې یا د صدم د لاسې دپاره تا له د دې کوزو مړو کوم مشر راغلی دی دلته نه هیڅوک نه دی راغلی تاسو خو به بیا په دې زړه کې ډېره غټه ګیله راغلي که نه په دې خبرې باندې لکه چې جرګې مار شته مولایان شته د ممبر خاوندان چې کوم دي د غټو غټو غټ غټ خلک لکه غټ غټ زیت ته چې د هغوی لاسونه رسي نو وجه څه کېدای شي چې هغوی تر نن تاریخه پورې په دې دومره لکه یو زوی چې کوم دی یتیم شو یو تورسری چې کوم دی نو هغه کونډه شوه یو پلار بې زویه شو یو ورور بې وروره شو یعنی دومره دک درد احساس انسانیت لکه دا دومره دلته کې چا کې نو چې هغوی راغلی وي او تاسو لکه ته به تسلي درکړې صحیح خبره ته به تسلي
رغله ورته ویل چې خیر ده دا او دا کنه فیصله وشي یا خیر شي یا بغیر شي یا تاسو لاړ شي فیصله وکړو یا خه کنه د مې چا ته پوښتنه وکړه په سر مو زور کوي الټه لکه تاسو باندې زور کوي کاکا در ته ووایا ذهن کې دې څنګه خبره راځي چې لکه اوس انصاف دې څنګه وکړی شي کاکا جی بس مشران چې څه جوړه کړه نو هغه ووینو کنه څنګه جی بره د خدای د لاندې عدالت ته ما دا وګوره اوس د جج کار د مې غریبان خلک مې په دې دغه څه پوهېږي دا کلي مشران دې ما ته وګوره ټوله غریبان غریبان میں سر پہ جلوس کی ہوتی تھی اس یو یو نیسی ہوئی زاندہ ہی کلے یو دے کے چوکائی کی بنا گئی کلے بل دے کے بنا گئی دے موریز دما تا ٹیلے پنونا کی چرے تا سر خمیہ لاری ہوئی میں بوسی صاحب بھی ما تا ہوگو روز چکا دو نور حکومت نو بے بخلق ما تا کنانگا یہی چرے دا حکومت سر دا سے کئی حکومت سر دا سے غریبان ما سر لاری پا دے دا کن اس دے دی اسی چوکانی فیس پین دا کار کئی چھو اس دے خلق بنا گئی خطا سو پہ نخ بجے سڑے ویشتو دے وریز پہ اولس بجے تاسو پایار کٹ کلو نو غیب ما تاو گور ارث نہ خبا تبا کول الا خو تا پایار کٹ کو چ ما تاو گور غید ل کیمری دغه کی تانه د لډې سے مار کنو تا پایار کٹ کو چ تا د شپې په لز بجې پایار کٹ کړي وی تانه ل چا گوتی وړالي دا کلی خلک خلک خدای والی چ ما سره تللو ما سره چ کم مشران لاړ دی ما تاو گور چاره خو گور با دغه کی دسه مشران شته چ ولټای سی چو د پار په ما زور کوي تا مشین پس رسی تماچے پس رسی ترنن سا دے ایمان تپوس نہ کرے چھتا دا رور پس کی لارو ایمان دے رور تپوس نیشتا ما تاو گرے تا ایسی چو دے تماچے تپوشتا ایسی چو دے مشین تپوشتا دے ما غٹ پٹرول لارو دے ما تپوس نیشتا زب اوز دے خلقو لسا دا غویر کم ما تاو گرے دنے خلق ما سر لار دی او چھ دای ما تاو دے پیندش پاک غیب کل وی والل ویلتا سوال پیندی پیند ریزی را پیدا کر تبا چ دی سی چو سر زس کوم نو ماته بخل کی حکومت چرت زیتے کوي خمینوالو دا دی زپرلی شهید اغي مشرور دی خو درته نوم سه دی افسر علی افسر علی خان دار ته وایا چې دا واقعیو شو تبتیشی ټیم چې کم دی نو دا کل راغلیو پاغه موکیل راغلیو کنه دی اغي نه سمره ټیم پس تر دریو ورځې پاس راغلیو دریو ورځې پاس وغا د شپې نهخه بجې وې خو څه ټایم و دغه ټایم راغلی و د ورځې خو چا پسترګونه دي لیدلی کومه بچی چې ماشوم تاسو ته پاتې شو کومه تورسری کونډه شوه تاسو هم پکې بېروره شوئ هغه وخت خو چې کوم و نو هغه داسې د تاو او د غصې ټایم و د خفګان ټایم و بلکې د انصاف تقاضا چې کومه ده هغه ستاسو په ذهن کې څنګه ده هغه راته ووایي چې څنګه انصاف دې وکړی شي بس دے جج کار دا میں خدای تا پریشی خدای پوشا و جج پوشا میں غریبان بس دا غورتا ہو کاو چھے کم موس گئی جی ماتا ہو چھے ترکا میں جواندی ہو در آگے بو کاو خا منوالو بل مونگا سرا یو خبر پا دے کہ بل ہم را غلی دا او دے منشیات چکم دی پتاسو باندے دا گوتو چھتا شوی دا چھے دی خلکو لکا منشیاتو کار کولو چرس خرسولو لکا دے چرس خرسولو دی منشیاتو خود دغا ندے آئین او قانون ندے چھے تراش او تپ سڑی باندے دزو کاو سڑے چکم دے نو رسم لوا خدا حقیقت دی چھے دا منشیات تاسو اس خرسوی نه اوس خو نه خرڅوم مخکې مې خرڅول دوه درې ځلې بوتلې مو خدا نه چې یاره نه مې خرڅول ټوله دنیا دې دی کې کوي خو لکه منشیاتو کې ما دا وګوره نیول دي وشتل خو پکې نشته کنه چې ته په سړی باندې ډس کوو ته سړی وله خو چې سړی تا نه وتښتي ما دا وګوره تا تر دغه پورې قانون ده چې تر کمې پورې سړی نیوې شي ونیسه نو د وشتو خو دې ورسره کار نشته کنه هغه ځای جج دا عدالت ته ما دا وګوره سزا عدالت ورکوي کنه جج چې چرس خرسول دا چرس به تاسو خرسول که دا مرور خرسول ما خرسول لور مې نه خرسول ما په خپله خرسول او ورور مې دومره قدر کار نه ده کړی دا سوچ ته کې لکه خپل ذهن کې سوي چې رور دې چې کومونو دا په کوم جرم کې لاړو دا ما دا وګوره سه بس دا نه چې را جوړم څه سزا یې کړو څه ګونګار واسه بس ما دا وګوره ظلم زه تیر سره وګورم خمینوالو دلته کې مونږ سره یو خبره پدې کې یو سوال بل پورته شوه دی چې دې کسانو سره فوج والے هم آرمی والے راغلی او دس چکم دی نو یا دشمن کړي دی او یا دې آرمی والے کړي دی بیا پاغي کې دې آرمی والے هم په خپې باندې لګیدلې دي دغه دې موکي غوا چې کم ما سره دې زره دنه یو تاسو کوم چې دې سوي السلام علیکم وعلیکم السلام دا کوم ټیم باندې چې دا واقعي راغلی وا په دک ټیم باندې تاسو د غزې کې موجود وي بالکل موجود یو جی
دا پولیس نفری چې کوم راغلی و په دې پولیس نفری سره آرمی والا تاسو لري نه نه آرمی سره نه ماجی نو و سره سره پولیس والو آرمی والا نه د نیم خان د خلی خبره ده چې آرمی مونږ سره و نه نه مونږ مو کیو کنه دای نه پیندش پاک کسان ټول د مکه گوایان دی آرمی سره نه نیم خان پخپلو ارور دار ته وایا کوم پولیس نفری چې په دغه شپې راغلی و ته په مکه باندې وی هاو جی دغه پولیس والا سره آرمی والو نه آرمی نه وایو سپینګری وغه سیول کپړو کې ونور پول پولیس والو ته وی په مکه باندې هاو نه وایو والا سره پولیس والو سره نو ته سبار ویلاړو پولیس والا ته بل نه غار اغی چې وای چې یرا دی آرمی والا دو کسان مونږ سره ود دیوال نه اخو ولاړو وغی کې بیا یو پخپی باندېم لګیدل دیغه نه نه در ویغدی درو دا در تر اخره تر گاډه پور ول سوالو سره ملاړو یو کس پکې لګیدل ته وی په دغه په مو کس مونږ نه نیم حن په خپل او دا پولیس والا چې کوم راغلی و کوم نفر راغلی و دای سره دی آرمی والو نه آرمی والا پکې نو ودا څنګه په پخپلو کې مې په ډز کې نه دی مونږه چاته د تر پچا ډز نه دی کړی نه مو څنګه په پخپې مې وشتو لګي دوه لکه دا خبره چې کوم دنو دا تاسو متفق تور سره وای چې د آرمی والے ور سره نو د دروغ دی دا دروغ دی هغه ټیم ور سره نو همي نوالو دلته کې مونږه نن په دې غرس باندې راغلیو چې د دې واکې نه پستا ز تانې تا سلور پینځه زلزله ما لکه څنګه چې د دې مشرور خبره وکړه چې د پولیس والکم دی نو هغه ما پټانه کې پخپل غوګونه ورېدلې چې د ما د ګاډی نه سټاپ نیتلې ده او د ما د ګاډی نه چې کم دی نو ویل پانه کو شوې ده او د ما د ګاډی د سیټ شیشه ماته شوې ده د سلو روپو نو زه حیران پدې ما چې پدې کیس کې دا دومره پیچیدګي کوم راغلی ده او پدې کې دا کم دروغ ویلې شوې دي چې د آرمی والا هم چې کم دی نو دی سره موجود وو د دې کلی کسانو د ورمړ پایانو د کلی کسانو هم دا خبره ماته کړی ده چې د آرمی والا راغلی په دغه شپې باندې او هغه چې کم دی نو نیم خان ته وی چې ترځي دا دې سب بدلات شروع کړي دي نو په دې باندې ورغلی دي بیا ور سره د آرمی والا چې کم دی نو په خپې باندې هم لګیدل دي او بیا غش په پشپه باندې چې کم دی نو دغه توړې د اسلام آباد ته رسول دي او بیا د نیم خان د خولې دا خبره ده ماته چ مونږ ته آرمی والو چې تاسو به زمونږ نامه ناخلی نو زه حیران په دې خبره باندې ما او ډیر یو د تعجب خبره ده او ډیر یو د افسوس خبره ده انتهایی د لکه د افسوس یو حد دی چې د پولیس والا سره د سټپنی غم خوشتا پتاړی کې چې کومه غمله ماته ده هغه غم خوشتا هغه کسان چې کوم دي ور مړ پایانو هغه وسره غواړي اچانه پیسې خلی تاوان د غملې خلی د چانه د سټپنی پیسې خلی پچا باندې پارچی کټ کای سوک چې کم دی نو پټانی کی ارغمال کی د هغه سیزونو غم خوشتا خو دلته کې چې کوم خور سر تور شو دلته کې چې کوم پلار بی زو یشو دلته کې چې کوم زو یتیم شو دلته کې چې کوم رور بی رور شو دا د دې خلکو غم بسوک کای او دغه احساس په پچا کې روچتیږي چې د مادي کلی مشرم چپتي هغه مرزي الټه پدې باندې زور کوي قانون مړون شو آئینم ګونګې دي هغه مړون دي نو اخر لکه دا د انصاف توقو چې کوم ده او د انصاف تقاضا چې کوم ده د څه شو د ممبر خاونم پدې نه پويږي د مادي کلی مشر چې پردی کټ لزی پردی جرګو لزی په پردی کټ باندې کینی پردی پیسې لیکي د مړو پیسې لیکي چې دا دونو پیسې لیکي هغه په دې باندې نه پويږي ډیر د افسوس خبره ده زه یوازې د ورمړ پایانو د کلی مشرانو ته نه بلکې زه د دې دریو کلو ورمړو مشرانو نو جوانانو ته دا ریکوست کوم چې په دې خبره کې دا د دې مشرور چې کوم د خلی خبره ده اغم تاسو ووري دا والد صاحب چې کوم خبره وکدام تاسو ووري دا چې الټه خلک راځي په مونږ باندې دلته کې پسټ باندې زور کوي چې تاسو د نیم خان ته ماچا سکه او تاسو هغه ټوپک سکو تاسو هغه واسکټ سکو دلته کې چې کوم نوجوان لاړو نو بس هغه لاړو دغه د والد صاحب خبرې هم تاسو ته مونږ د کیمرې پسترګ باندې وورولې دغه رور چې کوم دوی هم خبرې ترې وکي د موکي چې کوم گوايان دي هغه هم تاسو ته دغه اوویل چې دا دروغ دي نو یو ځان ریکوست درته کوم چک دنن په پدې کیس باندې ونن په پدې خلکو باندې پدې خبره باندې خوري واچولې شي خو
خوزدر تا قسم دا کوم چې ان شاء الله چې داسې خبرې بده مانه چپ نه پاتې کیږي او داسې خبرې بده مانه پټ نه پاتې کیږي حقیقت او حق چې کوم دی دا بزده کمرې پسترګ باندې خیم دی عام ولست نه بین الاقوامی سطح باندې به خیم خوزه یو جزانه ریکوست کوم چې دی خلکو سره د انصاف وکړي شي کچیر دی ګننګار وي خوم دی له سزا ورکي او کچیر اغي غلطه کړی وي او ګننګار وي نو باید بیا پکار ده چې هغه مجرم کم دی چې هغه مجرم ته برپور سزا ورکړي شي په ډیره مینه خپل هوست دلشاد خاکسر له اجازه ورکړي سره د خپل ټیمه په لوی الله مسپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته